د سید جمال الدین افغان ټاټوبي ښایسته کونړ ته راغلی یم. په کونړ کې غازي آباد ته او دا بیا د نیشاګام مرکزي بازار دی. یو وخت چې موږ به ماښام خپل بچي شمارل چې څوک نشته دی چې پسې وګرځو. اوس که هر څه ټیمې خو زړه م ډاډه وي، امنیت دی، شکر دی. چوک دی چې دې خواته ایلګل او خواته چغسرې او دې خواته بیا ناړۍ ولسوالۍ. راځئ د هېواد هغو سیمو ته لاړ شو چې چېرته موږ دلته غټې وریجې دي او د قروتو لاونډه دغه ښه خواړه دي. د پاسه بیا اچول کېږي؟ د پاسه پرته. دا به چېرته برابر کړو؟ مخکې ډېره ناامنه ولسوالي وه، داسې ازاده فضا کې به څوک نشو ګرځېدلی، خو اوس الحمدلله اسلامي امارت راغلی دی، نو ټول خلک نارمل او ښه په قلاره ژوند کوي. اوس نه درین دره ورته درین دره برګي مټال او کامدېش ولسوالۍ ته دا سړک وصل کېږي. 9 کیلومتره سړک دی دلته که نه. وزیر صاحب راغلی دلته؟ شکر الحمدلله. کله چې اسلامي امارت دلته قایم شوی دی ډېر امنیت دی، خلکو ته سهولتونه هم دي. د نازي اقبال یوه سندره وه، زه درته دا سندرې مه اورئ؟ مخکې مې اورېدې، اوس خو نشته. هغه وی شین اسمان زرې زرې که نه. نو ما ورته وویل ته تېروتې وی کونړ پروت درې درې تېر چاپېره شین کې غرونه نه ورکوم په امریکې زه کې کومه صفتونه. دلته اوس د شفتالان او لوکاټو دی موسم دی، اوس نور څه دغه نشته. او توتان هم شته دی او غوزان شته دی، هغه خو ډېر ناوخت. وی زر وطن دی خو لاسونه د زرګرو نشته، او سردرې ډېرې خو اوازونه د تنظرو نشته، او د دنداسو کلي کې پیغلې شونډې سپورې ګرځي، توره یې نه کړې خدای ګخوند څه د ګورګورو نشته. سلامونه درنو هیوادوالو، که غواړئ چې د نړۍ ټولو هیوادونو ته خپل اجناس او اسناد په مطمئن او چټک ډول واستوئ نو ایکسپو UPS انتخاب کړئ. زه مهراب ګل مخلص تاسې په خدمت کې. سلامونه، ستړي مو شئ، وخت مو په خیر. خدای دې وکړي چې تاسې ټول صحتمند اوسئ. د سید جمال الدین افغان ټاټوبي ښایسته کونړ ته راغلی یم. په کونړ کې غازي آباد ته او دا بیا د نیشاګام مرکزي بازار دی. د غرونو په منځ کې د سیند په غاړه باندې دغه بازار جوړ شوی دی. ښایست یې په رښتیا هم د زړه تل ته کېوځي، خو دلته هغسې دوکانونه لکه څنګه چې په ښار کې وي په نورو ځایونو کې هغسې پرمختللي دوکانونه نه دي. دغلته بیا دغسې کلیوالي دوکانونه دي، خو د دې ښکلا په همدې کې ده چې دغسې کلیوالي بازار جوړ دی. ځوانان ورته د بېلابېلو بانډو نه کلیو نه راځي او دلته پیر او پلور کوي. ډېر ښایسته ګرم بازار دی، سره له دې چې موږ غرمه را رسېدلي وو. له دې وړاندې موږ ایلګل ته ورغلي وو، ایلګل نه چې راښکته شولو نو غرمه شوې وه. راځئ د غرمې دغه بازار در باندې ګورم، د ولسونو سره خبرې اترې هم کوو. دلته څه ځانګړي دي هغه هم تاسې باندې ګورو، دغه ښایستونه باندې ګورو. سره پاتې شئ، د غازي آباد دغه ښایستونه سره ننداره کوي او نیشاګام ننداره کوي. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مو شئ، په خیر راغلی. لکه څرنګه چې په پیل کې مو یادونه وکړله چې دا د غازي آباد ولسوالۍ اړوند د نیشاګام مرکزي بازار دی. دغه کوم ځای کې چې موږ ولاړ یو دا بیا د چغسرۍ موټر دغه ځای نه ډکېږي. دغه د چغسرۍ اډه ده، نمبر د هغه دی تیار بارم دی، ورپسې د دې نمبر دی، ورپسې به زموږ نمبر یا خپل موټر به راولو او دلته به ډکو. ځو به د خیره سره. یو چا راته ویل چې دلته یو شاعر دی او د دې ټولنې رښتینی انځور دی او کله کله په دغه درو باندې شاعري هم کوي. دغه عاجز صاحب دا به خپل هم ځان درته معرفي کړي. سلام سلام، په خیر راغلی. ژوندی اوسې، خوشحاله اوسې. ورور نوم مې نیاز محمد عاجز دی، غازي آباد د ولسوالۍ نیشاګام کلي اوسېدونکی یم او بېرته د غازي آباد د عمومي اډې منشي یم. ماشاءالله ماشاءالله. عاجز صاحب څنګه یې د ژوند چارو سره؟ شکر دی په دې حال باندې ورور، الله رحم دی، امن دی، خوشحالي ده.
خوشاله اوسئ. دا د امن ټکي دې ویلې، یو وخت موږ غازي آباد ولسوالۍ په دې پېژندله چې ډېره ناامنه ده او دلته ولسونو ژوند یو څه سخت و. بیا کلونه وروسته په دغه سیمه باندې الله تعالی یو ځانګړی رحم وکړو چې امن یې راوست. دغه امن ته تاسې څومره خوشحاله هستئ او د امن وروسته هلته د باسازۍ کارونه شروع شول که نه؟ نو امن او امنیت کې خو د هر چا ژوند د خوشحالۍ ډک کېږي. یوازې زموږ نه ټول افغانستان کې داسې یو وخت و چې موږ به ماښام خپل بچي شمارل چې څوک نشته دی چې پسې وګرځو. اوس که هر څه ټیمې خو زړه م ډاډی امنیت دی، شکر دی، او د امنیت نه ډېر خوشحاله یو ځکه چې هر سړی په خپل کار او روزګار پسې ځي. بلکل، ډېره مننه. پخوا دغه سړکونه همدغسې وو که نه اوس رغول شوي دي؟ یاره که زه درته د شعر په ژبه ووایم که نه تاسو به په دې لار راغلي یاستئ. اوس خو شکر دی د بادسازۍ کارونه روان دي ډېر ښایسته. مخکې ما یو وخت کې ویل جمهوریت کې وایي خاوره پکې نشته په ټول لار کې کپرک دی او دا څه قسم سړک دی. وایي چې د شابل نه شیرابره لاره شي ټول کنډې کپره زړه به دې تور شي د سفره او لختې کنډوالي دی بل خرابې هر پلچک دی او دا څه قسم سړک دی. نو وایي جلاله ګوی او بارګام مخکې بازار د نیشاګام دوړو نه تبه شي زکام او مشر پکې نشته هر سړی پکې ملک دی او دا څه قسم سړک دی. نو وایي د ولسوالۍ نه چې ورتېر شوې د غره او سیند په منځ کې ګیر شوې کله د ډزو چې لا پیر شي او د ساو چړایي پرېږده خوړ خراب هم د چونک دی او دا څه قسم سړک دی. نو وایي زمونږ دغه مشران دي په خپل مفاد پسې روان دي ورته د خپل جیبونه ګران دي او عاجز که رښتیا ویل نو په لاسو کې ولچک دی او دا څه قسم سړک دی. اوس خو شکر دی هغه دی کارونه روان دي 2 متره پوخ سړک دی تقریبا 12 متره پراخه سړک روان دی. بلکل. کله چې دغه لارې داسې کنډو کپرو تا خو شعر ولیکلو ټولنې ته دې ویل چې دا دی کله چې جوړ شو په دې ځای کار وشو بیا هغه د ټولنې هغه ښایستان زوی ترې اخیستی دی شعر کې وایي ورته ډېر په انتظار اخر شروع شوه که نه او زمونږ د کلي دغه لار اخر شروع شوه که نه ډېرو د دروغو وعدې وکړې بیا مو ونه لیده اوس عملي شروع دی کار اخر شروع شوه که نه او د اسکواټرو دا ټکا لکه د ساس په شانتې لکه ګونګري کوي شرنګار اخر شروع شوه که نه او مخالفت یې څوک ونه کړی دا به ډېره ښه وي ورسره ولس شي ټول همکار اخر شروع شوه که نه. بلکل بلکل. ډېره مننه. دا معلومات درته کېږي چې د غازي آباد دغه سړک چې دی د غازي آباد د لومړي سر نه شروع تر کوم ځای پورې به ځي؟ دا نړۍ ته خو پوخ دی لکه که نه د ساو د ساحې نه دا 14 کیلومتره کم چې پاتې د جګړو د وجې نه نو دې باندې اوس کار شروع دی. اوس کار شروع دی. او څومره وخت یې ونیو دې سړک د جوړولو؟ نو دې خو قرارداد 2 کاله کړی تقریبا دا 15-16 میاشتې به کېږي غالبا 15-16 میاشتې او راتلونکي 15-16 میاشتې به جوړ شي ستا په نظر؟ نو دا د ټیکهدار اوس په زور راغلی دی او کار خو ډېر چټک کړی دی الله دې ورله نور هم توفیق ورکړي چې چټک کارونه وکړي. دلته بله دې درې ته هم اوس وزیر صاحب په خپله راغلی و پیدامي وزیر دا لار چې بنده وه نه درین دره ورته نسوځي برګي مټال او کامدېش ولسوالۍ ته دا سړک وصل کېږي 9 کیلومتره سړک دی دلته که نه. وزیر صاحب راغلی و دلته؟ هو ابتدا یې وکړه 6 سکواټره اوس لګیا دي او وایي چې نور هم راولو نو ښه کارونه روان دي. که دا سړک ورسېږي نو بیا به زموږ بازار هم ښه شي خلکو ته به روزګار هم پیدا شي او دلته به ښه کارونه که څه هم دغه ولسوالۍ یو لرې پرته ولسوالۍ ده د غرونو منځ کې ولسوالۍ ده دلته به دا د ښار ته ورتګ ډېر د ځوانانو نه وي. دلته څو ګاډي ډکېږي د ورځې؟ نو دا د وخت خبره ده زه په خپله منشم 20 ګاډي مو باسم 15 وځي 10 وځي د دروت هم ګاډي وځي که نه سورلۍ دغه دی خو دلته اقتصادي ستونزه ده لکه خلکو اقتصاد ډېر کمزوری دی که نه. او څو روپۍ کرایه ده؟ 130 روپۍ د امارت د خوا نه ده او بس غریب خلک یې کرایه شي وایي سلم ورکوو ډریوران انکار نه کوي راځئ وخېږي. او ته ترې نه اډه څو اخلي؟ زه ترې 40 روپۍ اخلم. 40 لکه زمونږ په سلو کې 15 روپۍ دی د قرارداد د حساب نه که نه نو 800 روپۍ دی جوړوي نو 840 روپۍ ترې زاله 40 افغانۍ ترې نه ته اخلي او 10 موټر وځي یعنې د ورځې 400 افغانۍ تا ته آمدن د دې نه او دې جمهوري ټوله ستا په غاړه ده. دلته ځوانان په څه چارو بوخت دي؟ بس ځوانان څوک مخکې خو بېروزګاره خو اوس الله رحم وکړو دا زرکشیانې مرکشیانې کوي که نه نو 200-250 خلک په روز نور داسې روزګارونه دلته نشته دی. او د ورزش اړوند ته وغږېږه د تعلیم اړوند سره وغږېږه دوی دغه سره علاقه لري؟ ټول ځوانان شکر دی د تعلیم سره ډېره علاقه لري خو اوس دلته دغه یوه لیسه ده او مرکزي لیسه ده د ولسوالۍ او ځوانان خو ټول تعلیم یافته زیات لکه په 100 کې 80% چې ووایم نو یاره دروغجن به نه شم دومره ځوانان تعلیم یافته دي خو روزګار نشته. ډېره مننه. تعلیم که انسان وکړي
نو هغه داسې مثال دی لکه د تیارې نه چې سړی رڼا ته ترې راوځي او موږ همیش لپاره یو خبره باید وکړو چې تعلیم موږ د خدمت لپاره وکړو نه د دې لپاره چې تجارت پرې وکړو که نه تجارت لپاره نورې ډېرې لارې شته دی له تا مننه کور دی ودان چې شعرونه دې راته ویلې په وروستیو کې بل شعر خواته نه وی وایي زر زر وطن دی خو لاسونه د زرګرو نشته او سردرې ډېرې خو اوازونه د تنظرو نشته او د دنداسو کلي کې پیغلې شونډې سپورې ګرځي توره یې نه کړې خدای ګخون څه د ګورګورو نشته واه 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 د ګورګورو کیسې دې راته وکړې ګورګورې دې خواته شته نه دا پورې غاړه چینې دا تورې تورې دا ټولې ګورګورې دا ګورګورې دي دا ګورګورې په شکل کې راځه د خیره سبا به دواړه چکر ولګو په شکل د څومره وخت پاتې دی دا حساب پې ته وکړه اوس څور دی حمل څور جوزه سرطان حمل ثور جوزا سرطان اسد میزان دسي او سرطان کې پخېږي سرطان اما نه دا یې شوی هم دی ګوره ډېر وخت کېږي او نه مې یېرېږي انشاءالله چې یادو به 3 میاشتې بعد راشم د ناز اقبال یوه سندره وه زه درته دا سندرې مه اورئ او مخکې مې اورېدې اوس خو نشته هغه وی شین اسمان زرې زرې که نه نو ما ورته وویل ته تېروتې وایي کونړ پروت درې درې تېر چاپېره شین کې غرونه نه ورکوم په امریکې زه کې کومه صفتونه وایي د چغسری نه برابره خوا کې پرته ده مروره دا په خپل حسن هم مغروره لږ ترې مخکې دی څاګی لري ښکلې ورډاګونه نه ورکوم په امریکې او زه کې کومه صفتونه نو وایي د شینکوړک نه چې ورتېر شوې بیا د کونړ مینه کې ګیر شوې درنه د غرو لړۍ چاپېر شوې نشته دلته په وارې نغمې وایي ابشارونه نه ورکوم په امریکا او زه کې کومه صفتونه وایي خوا کې اداره ده د شیګل او په لیدو ته بیا شي پاګل او هیر به د تلو شي درنه چله وړاندې لاړ شه د اسمار بیا د سیند ګوره موجونه نه ورکوم په امریکا او زه کې کومه صفتونه نو وایي جلاله ګوي او بارګام لاس کې هرچا د مینې جام او ښایست لا زیات د نیشهګام دلته ژوند دی د مزې ټول ځوانان دي ورونه نه ورکوم په امریکا او زه کې کومه صفتونه دا چې په ترنم کې ته خبرني نشم وایي عجز خو اوس کړلې خبر او راشه یو ځلې په چکر او خوښ به دې شي دا مازدیګر او کړې به هر چا ته قیسې وکړې وکړه دا سیالونه او نه ورکوم په امریکا او زه کې کومه صفتونه ډېره مننه کور دې ودان الله دې باعزته لره ژوندی اوسې څنګه چې د عاجز تخلص غوره کړی همدغسې بس یو کلیوال شاعري او هماغسې انداز او حساب کتاب بیخي د نوم سره هغه میچ خوري شخصیت ډېره مننه الله تعالی دې ونازوي کور دې ودان درنو ملګرو له تاسې مننه چې راسره راسې دغه برنامه ګورئ دا د نشاګام مرکزي بازار دی موږ هڅه کوو هغه ځایونه ته چې د کیمرې له سترګو پټ دي او ډېری خلک غواړي چې دغه بازارونه وګوري دغه ننداري وکړي هغه ځایونو ته ورځو ستاسې لپاره دغه خپرونې چمتو کوو راسره پاتې شئ د نشاګام دغه ښایسته بازار نور هم در باندې ګورو د دې ځای له ځوانانو سره خبرې اترې کوو او تر تاسې رسوو راځئ مخکې له دې چې بل ځوان ته ورځو څو شرطونه سره ننداره کړئ درنو لیدونکو بیا هم ستړي مه شئ په خیر راغلی د نشاګام مرکزي بازار دی او په بازار کې بیا څه هټۍ تړل شوي دي او څه خلاصې دي دغه ځوان هم همدلته ګرځېده دوکان د دې نه دی یا شاید د دې وي زه نه پوهېږم نه زما نه ستا نه دی سلام سلام په خیر راغلی څنګه خیر ډېره مننه نوم مبارک دی وحید الله مې نوم وحید الله د کوم ځای د بارګام یم د غازي آباد ولسوالۍ د بارګام د کلي پل نه غاړه پل نه غاړه مو څومره لرې دی ځای مو بس ډېر لرې نه دی 10 منټه مزل وته 10 منټه او کور نه خبرې چلته وي چې پخ کړي یاره کور نه خو نیمه خبره مونږ خو دلته نشاګام ته راځو سهار او ماښام بیرته ځو چې کور کې به دلته څه کوئ دلته ډاکټر یم ډاکټر یې ماشاءالله ډاکټر صاحب چیرته دی هغه دواخانه او معاینه خانه چیرته ده دغه ځای کې ده دلته ده او دلته ښه نو ټولنې ته خدمت کوئ الله تعالی دې اجر درکړي امین نو زما خو داسې اراده وم علیزات ته به اوس ما ته ووایه چې ځو او موټر به سټارټ کړو غرمه به ستاسې ځای کې تېره کړو بېرته به راځو څنګه دې خوښه ده نو خبره خو نشته ده چکر به لا به چکر خوندور شي او د ټولنې خدمت به څنګه شي دا ډاکټري څنګه کېږي بیا ډاکټري شکر الحمدلله موږ خو دا کوشش کوو چې ټولنې ته خدمت وکړو که نه اوس چې ته ما سره ځې خو دا پاتې کېږي بیا څنګه کې نه شته دی پکې یو نفر پکې شته دی ښه نه میډیسن دی که هغه دی ډاکټر دی ایم ډي دی ایم ډي دی ماشاءالله او ته د کومې برخې نه فارغ زه پروتیز نه فارغ پروتیز او دندان ښه ډینټلیسټ او
ښه ډېر ښه دی خدای دې ودان لره ژوندی اوسي د نشګام ولسونه څنګه دي خوشحاله دي نه دي خوشحاله یو وخت ما اورېدل چې د غازي آباد ولسوالۍ ناامنه ولسوالۍ وه لله الحمد چې اوس په دغه ولسوالۍ کې امن دی دغه امن نه څومره تاسې خوند اخلئ خوشحاله یئ شکر الحمدلله کله چې اسلامي امارت دلته قایم شوی دی ډېر امنیت دی خلکو ته سهولتونه هم دي یو د دې سړک مشکل هم الله رحم وکړه په دې هم کار شروع شوی دی اوس داسې یو 4-5 میاشتو کې به پوخ شي 5 میاشتې د نشګام خلک ښه خلک دی تعلیم یافته خلک دی ښه شخصیتونه لري ډېره مننه دلته د ځوانانو د علم سره شوق څنګه دی دغه د مدارس دي دلته مکتبونه دي نور ښوونیز مرکزونه دي دیو ته په شوق ورځي که نه ډېر په شوق ورځي ټول که غټ د که وړوکی دی د تعلیم سره ډېر شوق لري شوق لري داسې څوک شته دی چې دلته یې زده کړې کړي اوسي او بیا دې ځای نه تللی په کابل کې یا په جلال آباد کې یا په بل ځایونو کې پوهنتون ته ورغلی وي هلته درسونه وي ډېر دي ټول دلته خو د 12 نه چې فارغه شي بس بیا ښکته ځي او د کانکور امادګۍ لپاره دلته کوم پروسه شته دلته خو لا کومه پروسه نشته دی ولایت کونړ کې شته دی د دې چې ځوانان بیا ولایت ته ځي که نه ډایرکټ جلال آباد ته ولایت ته هم ځي د کونړ او جلال آباد ته هم ځي دغه شانتې امتحان د کانکور چې ورکړي بس بیا نتیجې معلومیږي ډېره مننه ډاکټر صاحب دا راته وایي چې د دې ځای د ځوانانو د لوبو سره شوق شته ورزش کوي دلته والیبال عام دی زیاته او کرکټ دی دغه لوبې دي دلته او کرکټ دلته چېرته کېږي کرکټ دی اډه کې کېږي ښه دلته اډې سره دی ښه او څو بجې شروع کېږي زما مرته لږ اډو کې تخنیکي چې ورته کرکټ وکړو بس داسې 5:30 بجې شروع کېږي د مازدیګر مانځه نه بعد مونځ کوي بیا راځي دلته لوبه کوي والیبال هم کوي کرکټ هم کوي ډاکټر صاحب ستا ناست چلیږي چې ورته وایي چې دغه زموږ ملګری درسره ودروئ ولې نه که والیبال کې ودرېږه او کرکټ کې نه خو داسې کار به وکړو چې والیبال نه اوسګارېدو کرکټ ته ومنډې چې کرکټ نه اوسګارېدلو بېرته والیبال ته ډېره ښه ده مني یې در سره ولې نه ماني موږ 2 کسان یو که نه 2 نه شي 4 هم یم خبره نشته که ورته 11 شولې خو تیار ټیم باسي او د دې سره بولو که نه ډېره مننه ډاکټر صاحب یوه خبره بله راته وکړه چې په نشګام کې داسې ځانګړي څه دي چې زه یې وخورم یا یې دلته وګورم تر څو نړیوال ته یې مخیم او زموږ هېوادواله ته یې مخیم دلته خو اوس دا توتان دي د دې ځای میوه چې کومه پخه شوې ده پخ شوې ده همدغه یوه میوه دلته اوس په دې وخت کې دغه یوه میوه د توتان کونړي ځوانانو د خوښې خواړه څه دي مثلا موږ که شینوار ته ځو شینواري کړۍ که خوست ته ځو ډنډکۍ که کابل ته ځو کابلي پلو که درنور پلو ځو هلته بیا پنیر دلته غټې وریجې دي او د قرطو لاونډه دغه ښه خواړه دي د پاسه بیا اچول کېږي د پاسه پرته دا به چېرته برابر کړو دا دلته یا بیګاله یا بل بیګاله چې موږ سره مېلمه شي خبره نشته نه د رښتیا ډېره مننه ډاکټر صاحب الله تعالی دې ونازوه کور دې ودان زه ویاړم په تاسې ځوانانو باندې چې تاسې خپلې ټولنې ته خدمت کوئ دغه ټولنې ستاسې باندې دا حق دی چې ورته ادا کوئ کور مو ودان الله مو ونازوه خدای دې آباد لري خوشحاله اوسئ ډېره زیاته مننه درنو ملګرو چې لا هم راسره راستئ دغه برنامه ګورئ لا هم په همدغه نشګام بازار کې یو د نشګام دغه ښایسته انځور راخلو تر تاسې رسو نشګام بازار په اړوند بیا درته وایم چې د دې ځای ښایست په دې کې جوړ دی چې دې غاړه غرونه او داسې غرونه چې شنه نختر پې ولاړ دی سیړۍ پې ولاړه ده او دې غاړه بیا غرونه او په منځ کې بیا دلته یو هغه کونړی سیند چې وایي هغه هم بهیږي نو ډېر ښایسته سرسبزه او ښکلې ولسوالۍ ده او دا یې بازار دی موږ راغلي یو د دغه بازار انځورګري به کوو تر تاسې بیا رسو راسره پاتې شئ مخکې ورځو نور څه هم درته ښایي لیدونکو بیا هم ستړي مو شئ په خیر راغلی دا نشګام بازار دی او دغه د ایلګل لاره ده او دا چوک دی هغه چوک چې دې خواته نړۍ ته ځي او دې خواته چغسرۍ ته لاره ده او دا بیا د ایلګل لاره په منځ چوک کې ولاړ یو غواړو چې له ده سره 2-3 خبرې وکړو سلام سلام په خیر راغلی خیر اوسې مننه وعلیکم السلام
نوم مبارک دی حبیب الله د غازی آباد ولسوالۍ اوسېدونکی غازی آباد کې د کوم ځای ابراګل د کلمه د ابراګل. لاره ماینده الګل لاره باندې چې یو ډېر ښایسته علاقه هم ده او بیګا بیخه باران هم شوی دی سیلابونه هم راوتلي او ولکه سیلابونه هم راوتلي ښه تاسو ډېر خو کوم تاوان نه رسولی نه فلحال اوس تاوان نه دی اړولی موږ ته یو وخت دلته راغلی وم ډېر پخوا دلته ډېره ویره وه داسې یو قسم د جنګ به کېده هره ورځ به دلته ویره وه چې دلته به اوس جنګ نه کېږي اوس به دا کېږي دا کېږي کلونه وروسته بېرته دلته راځمه دلته هر څه داسې نارمل روان دي او دلته ژوند روان دی وطنداران مو خوشحاله دي څومره د دې امنیت نه تاسې خوند اخلئ مخکې ډېره ناامنه ولسوالي وه دا چې آزاده فضا کې به څوک نشو ګرځېدلی خو اوس الحمدلله اسلامي امارت راغلی دی نو ټول خلک نارمل او ښه په قلاره ژوند کوي اوس ښه په قلاره او ښه ارامه فضا کې ژوند کوي او خلکو ته هېڅ ستونزه مشکل نشته دی اوس ډېره مننه حبیب الله خان دغه لاره موږ وکتله مخکې دغه لاره ډېره تنګه او یو موټر پرې تللی شو اوس فکر کوم او خواته هم سړک خلاص کړی دې خواته هم خلاص کړی دی دا کار کله وشو او چا وکړ دا دولت د خوا نه وشو او ډېر ښه کار شوی دی اوس مخکې موټر او د هغو ته ډېر مشکلات او ډېره ستونزه به وه اوس لاره خامه وه کچا اوس یو څه اندازه کار شوی خو نور پرې هم کار روان دی اوس انشاءالله سر ته به ورسېږي د خیر دغه سړک چې اوس جوړوي د هغه سره نه موږ ولیدو فکر کوم چې د ناړۍ ولسوالۍ او سره ناړۍ ولسوالۍ سره پیوسته کېږي ښه څومره سړک دی دا ټول 14 کیلومتره به او وي همداسې به وي انشاءالله 14 کیلومتره او څومره وخت کې به پوه شي ستا په نظر او څومره وخت کېږي چې دی باندې کار روان دی اوس یاره تقریبا 15 میاشتې کېږي چې کار پرې روان دی خو امکان لري چې زر پوخ شي اوس ځکه وارې او کټایانې ختمې شوي اوس نور قیر ته اماده دی مطلب قیر ته اماده دی او یو څه اندازه دغه ته قابو شوی قابو شوی دی ورته او دلته اوس د څه شي سیزن دی مثلا املوک ښه پیدا کېږي شفتالان پیدا کېږي مالټې پیدا کېږي اوس وخت کې دغلته موږ څه ترلاسه کوی شو دلته اوس د شفتالان او لوکاټو دی موسم دی اوس نور څه دغه نشته او توتان هم شته دی او غوزان شته دی هغه خو ډېر ناوخته یي که نه موسم د هغو نه دی غوزان نه دی رسېدلي اوسه پورې نه اوسه پورې نه دي موږ هلته په ونو کې ولیدل دونه شي او هغه به زه خام لا اوسه پورې هغه خام دی خو د مني بیا دغه سر ته رسېږي ښه د مني رسېږي ډېره مننه کور دې ودان الله تعالی دې خلک ژوندی اوسي چې خبرې اترې در سره وکړلې ډېره مننه درنو ملګرو تاسې راځئ زه د نړۍ دغه لاره هم درته ښایم دغه لاره نړۍ ته تللې ده او دا د مرکزي بازار هغه چوک دی چې دې خواته ایلګل او خواته چغسری او دې خواته بیا نړۍ ولسوالۍ راځئ د هېواد هغو سیمو ته لاړ شو چې چېرته موږ مخکې په خیال کې هم نشو تللی دا سیمې یو وخت جنګ ځپلي و دلته به جنګونه و ناامني به وه لله الحمد اوس په دغه سیمه باندې الله تعالی داسې یو لوروینه کړې ده د امن څپې دي که ته په نیمه شپه په دغه لاره سفر کې ناړۍ ته ځې کامدیش ته ځې او که د نورستان برګې مټال ته ځې هېڅ دا ویره په زړه کې د چا نه وي چې دلته به خدای ناخواسته څه راپېښ دا څومره لوی نعمت دی چې یو وخت موږ په خیال کې دا خبره نشو ګرځولی نن یې عملي ګورو دا سړکونه دا ودانۍ دا هر څه به خدای پاک بیرته راجوړ کړي په همدې تمه باندې موږ او تاسې ورځې شپې تېرو الله تعالی دې وکړي چې یو ورځ داسې راشي چې افغانستان په خپلو خپو ولاړي هېڅ چاته محتاجه نه وي او زموږ کوم هېوادوال چې وغواړي د یو کونج نه بل کونج ته په آرامه سره لاړ شي سره له دې چې اوس امن هم دی خو دغه سړکونه یو څه خام دي او د سړکونو باندې کار روان دی او انشاءالله تبارک چې ډېر ژر به دا هم پوخ شي او زموږ هېوادوالو ته به ډېرې اسانتیاوې رامنځته شي ډېره مننه کور مو ودان لیدونکو له تاسې ډېره مننه چې راسره وئ او دغه برنامه چې په نیشاګام مرکزي بازار کې ستاسې لپاره موږ جوړه کړې وه تر پایه وکتله دغه د ایلګل لاره ده او په همدغه لاره باندې ایلګل ته سفر کیږي موږ یو 2 غنټې یا 3 غنټې مخکې په همدغه لاره باندې سفر وکړو ډېر سرسبزه ښایسته باراني ورځ هم وه او دغه ښایستونه یو په څو چنده کړي وو ډېر ښایسته وطن دی الله تعالی په دغه سیمه باندې طبیعت لورولی دی او داسې طبیعت چې ډېر خوندور موسم هم پکې وي یخه هوا ده سمه جنتي هوا ده دلته بیا د مرکزي بازار دغه دوکانونه وګورئ هغسې دوکانونه نه دي لکه په مارکیټونو کې چې بل ځای کې چې وي او دلته هر څه ساده وي دغه دوکان نه ګورئ دې کې هر څه پیدا کېږي زموږ د ژوند ټول هغه اړتیاوې چې موږ په روزمره ژوند کې ورته اړتیا لرو هغه دغلته شته دی خو
دغه ډیکوریشن چې د دکان وي هغه بیا نو ډېر ساده سمپل وي. تاسې دغه ته وګورئ دلته کاکا هم لګیا دی کار کوي. داسې فکر کېږي چې 20 کاله یا 30 کاله وړاندې کوم زموږ دکانونه په نورو ځایونو کې وو هغه اوس هم دلته دي. دا وګورئ د دې ترڅنګ دا دکانونه وګورئ هغه غرفې وګورئ همداسې مخ ته ورځئ ټول بازار همدغسې غرفو په کوچنیو کوچنیو دکانونو باندې جوړ دی خو له مینې ډک بازار دی. دومره ښایسته بازار دومره له مینې جوړ بازار ما په لومړي ځل ولیدو له دې وړاندې ما داسې نه و لیدلي. راسره پاتې شئ زموږ نورې خپرونې هم تعقیب کړئ. زه محراب ګل مخلص او همدارنګه عزیز ارمان په همدې ځای درنه اجازه اخلو تر هغه چې یو ځل بیا ستاسې درانه چوپړ ته حاضرېږو. تاسې ټول په لایزال څښتن ته الله سپارو. هر چیرې چې یاست د ژوند په ټولو چارو برلاسي اوسئ. تر بیا ښې چارې د الله په امان.